نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد وإنه خاتم الأنبياء رسول الله صلی الله علیه وسلم خاتم الانبیاء دا آخری پیغمبر دا و امام الاتقیاء او د نیکو خلقو امام دا و سید المرسلین او د ټولو پیغمبرانو سردار دا و حبیب رب العالمین او د رب العالمین محبوب دا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا آخری نبی دا په دنه بعد بل نوی نبی دا نه دا پیدا کېدونکی او که څوک د دې ختم نبوت د عقیدې منکر وي دا سړی د اسلام د دایرې نه خارج ده. سوره احزاب کې الله تعالی فرمایي ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولكن رسول الله وخاتم النبیین. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا پتا سے نارینه و کې د چا پلار نه ده ولکن رسول الله وخاتم النبیین. خدا د الله تعالی رسول ده او آخری پیغمبر ده. خاتم النبیین ده په د باندې نبوت ختم شوی ده. نو دا داسې اجماعي عقیده ده چې کوم کس د دې عقیدې انکار وکړي دا سړی د اسلام د دایرې نه خارج ده. او داسې حضور خاتم النبیین محمد صلی الله علیه وسلم د آخری نبی مطلب دا ده چې الله تعالی د پیغمبرانو کوم تعداد مقرر کړی دا کوم یو ګنتی مقرر کړی دا د نبی علیه الصلاۃ والسلام پر اطلاق باندې هغه تعداد مکمل شو. واسکه کوم یو کس د یو داسې پیغمبر د نبوت اقرار وکړي قایل شي چې هغه په وجه باندې د پیغمبرانو په تعداد کې اضافه راشي نو دا د ختم نبوت د عقیده منافی هم ده او دا سیدغه کفر هم ده. نو ختم نبوت دا یو داسې اجماعي عقیده ده چې د انکار د وجه نه سړی د اسلام نه خارجيږي. او داسې شرع الفقه الاکبر کې مولا علی قاری رحمت الله علیه د لیکلي دي ودعوى النبوة بعد نبينا صلى الله عليه وسلم كفر بالاجماع. وای رسول الله صلی الله علیه وسلم په نبوت نه بعد کوم یو کس چې د نبوت دعوه وکي دا سړی بالاجماع کافر ده. نو دغه نه دا معلومه شوه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا آخری نبی ده آخری پیغمبر ده په د باندې د پیغمبري والا سلسله ختم شوې ده. او که څوک په دنه بعد د یو داسې پیغمبر د پیغمبري قائل شي چې هغه په وجه باندې د پیغمبرانو په تعداد کې اضافه راشي نو دا سړی د اسلام د دایرې نه خارج ده. او داسې حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه دا روایت مروي ده انه سمع رسول الله صلی الله علیه وسلم و ما رسول الله صلی الله علیه وسلم ندار ودلی دي ان مثل ومثل الانبياء من قبل كمثل رجل بنى بيتا فاحسنه واجمله. و ما مثال او ما نمخته تر شوی څومره پیغمبران دي دغه مثال داسې ده وای لکه یو کس چې یو کلی کور جوړ کی الا موضع لبنه من زاویه بیا دا سړی ورشي د یو عمارت د یو کور په یو کونج کې د وی خخت غونځي پریدي یو غار پکې پریدي بیا خلق دلته راځي فجعل الناس يطوفون به ويتعجبون له. خلق ډېر په تعجب سره دا وای د حسن دی وجنا د دغ کور غیر چا پر چکر لګوي او دا وای هل وزعت هذه اللبنه. دغ سړی چې د عمارت جوړ کړی دا دغه عمارت په دایو کونج کې دی وی خخت غونځي ولې پرې خیده د په تعجب سره دا خبره کوي. نبی علیه الصلاه والسلام وای فانا اللبنه وانا خاتم النبیین. وای په دغ کور کې دا یو چې پرې خوده شوی یو خخته ده وای دا زیمه وانا خاتم النبیین او زه آخری نبیم. مطلب دا ده چې د نبوت یو سلسله شروع وا الله تعالی چې کوم د پیغمبرانو تعداد مقرر کړی هغه پوره شو. آخری یو تعداد یو کس پاته هغه زره لمه په ما باندې هغه د پیغمبرانو تعداد مکمل شو. او داسې د دغه بلډینګ د دغه عمارت مثال دا داسې ده لکه د نبوت یو غونچوي یو بلډینګ یو کور وي زه چې کله راغلم الله تعالی را ولېږلم د ما په وجه باندې الله تعالی د نبوت بلډینګ او د نبوت کوم کور ده دا مکمل کوم. دغه نه دا معلومه شوله
چې زه آخري نبی یم په ما نه بعد بل یو نبی هم نشي راتلی او ختم نبوت عقیده دا داسې یوه اجماعي عقیده ده چې کوم یو کس هم د دې عقیدې انکار وکړي دا سړی د اسلام د دایرې نه خارج